وإباء وإباء خلد ذكراه وهب الأجيال عزائم وأجاهد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم سنگا چلو ټول سنگا یی سنگا چې تاسو ته پته چې ما تاسو ته ویلو چې زبر ټیکنیک ویډیو کوم مطلب ټیکنیکل ویډیو صحیح ده نو خو تاسو به بل ویډیو کې لیدلې وي خو ډېر زیات ټایم نه ځای کوم او راځي تاسو ته یو طریقه خیمه که تاسو زما ټیک ټاک لیدلې نو په هغه کې چې زکه مې ویډیو کوم زومینګ ویډیو تاسو به لیدلې مطلب اول برابر اول صحیح سلو مشن بیا لگ زوم شي کنه نو چې تاسو په کم ایپ پانی کوي او په کومه طریقه به کوي او څنګه به زوم کوي نو ډیر زیات ټایم نه ځای کوم او موبایل سکرین طرف ته ځنو راځي تاسو ویني چې څنګه به جوړږي. بسم الله الرحمن الرحیم. حاجی نو زوز د موبایل سکرین طرف ته رااله ما نو تاسو ته زوز طریقه خیم صحیح ده چې څنګه لکه وګوره تاسو دا وی ان ایپ راوړوي او بیا دا لاندې پلس دا کوم نشان چې دغه به کلیک کړئ نیو پروجیکټ به ووهئ. په نیو پروجیکټ کې تاسو چې کوم ویډیو خوښئ نو هغه به تاسو کلیک کړئ کوم باندې چې تاسو زوم کوئ. زما اوس دا ویډیو مې خوښه ده ما در واغسته نو تاسو به دیس چلو کوئ که نه اوس تاسو دا وینئ دا خو اوس لکه برابر ده صحیح ده او تاسو به اوس دیس چلو کوئ دغه ته به راشئ دا لکه مطلب دا دا دواړه سیټ ته دا سپلټ کوي صحیح ده بیا به دا کلیک کوي دغه ویډیو او بیا به دا په لکه دواړه به ونیسئ او داسې به دغه شان به زوم کوئ. دا تاسو ډېر هم زوم کولی شئ څومره تاسو غواړئ دا کومره زوم کولی شئ لکه دا وینئ خو لکه زما خپل چې کوم زومینګ خوښ دی که نه نو زما دومره زومینګ خوښ دی که نه او بیا یو ځل نه کېږي دا دوه درې لکه څومره تاسو غواړئ هغه کومره دا زوم کولی شئ او زه تاسو ته طریقه ښیم چې څومره لکه درې پیرې تاسو ته زوم کوم دا تاسو وینئ دا به کم دغه چې تاسو خوښي که نه لکه زما خو اوس بلیک خوښ دی تاسو اوس کومه خو خوښي ډېر شی دي په کې هغه به کلیک کوئ زما دا بلیک دی نو دا تاسو ګورئ دا تاسو ودرېدو دا دغه شان زوم کېږي بیا دا اخیری ته به چې دا کم دی که نه دا وی ان دلې خپل یو دغه دی نو دا به ډیلیټ کوي بیا اوس د دې نه بعد اوس لکه مطلب ستاسو اوس ګانه ورسره لګوي که نه کم یو تاسو ورسره لګوي دا اکسټریټ مو ویډیوز که نه فرام ویډیوز نو په دې باندې به تاسو کلیک کوي او اوس زما ساؤنډ خوښ دی زما سره اوس دا ساؤنډ ما دا کلیک کړو دې فایل اوس تاسو نوم ورکولی شئ صحیح ده کم سونګ چې تاسو دا کلیک کړل هغه تاسو اوس نوم ورکولی شئ دې اوس خپل نوم ورکوم تاسو ولا هر شانتې ورکولی شئ کوم اوس دا نیو ته لکه نیو کې اقدمه که نه نو دا به اوس تاسو لکه دا راغی اوس د دې نه بعد به تاسو دس چلو کوئ دا یوز به ووایئ صحیح ده او تاسو چې کوم څومره خوښ یا کوم هغه ځای راوړوئ دا چې اوس دا ولیوم چې کوم دی دا تیزول سلو کولو لپاره دی خو دا سو بالکل برابر یم دا تاسو اوس وینئ دا اوس ها او دا دا کم دی کنه دا سپیډ دا تاسو سلو کولای هم شي زول نو اوس زم زه خو تاسو تاسو طریقه خیمه دا وینه ګوره څومره ستاسو خوښي که نه لکه چې لاندې خو زه خپله په دې طریقه کم دی که نه ووایم کم یو ستاسو خوښي تاسو ویډیو وکړه او اوس په دې کې لکه فلټرز دي کنه ته ولګوي او زما خو خپل دغه بلیک وخت غوځا اکثر دا لګوم هم نه او که تاسو بیا فرض کړئ لګوي نو بیا وای لګوي او نو څنګه چې تاسو ولیدو که نه لکه ویډیو کریټ شوه نو ډېره مهرباني ستاسو چې
ویډیو اخیره پورې وکړه او کو ویډیو خوښ شوی نو چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ او کمنټ وکړئ چې نور هم تاسو کوم خدمت یې نو زموږ ته وایو صحیح کنه ما ته وایه او الله حافظ.